क्लास 7 किताब दे यूनिट नंबर 2 दे यूनिट नंबर 2 ने रेस्पिरेटरी एंड सर्कुलेटरी सिस्टम से कोई पति यूनिट के बता सो वो सिस्टम बारे में खबर कोई यो जोन से ने रेस्पिरेटरी सिस्टम आगा सिस्टम ने चीज जोन का बदिसम के दास आजादी कि दागे बजरे बने ऑक्सीजन नवर सिस्टम से परपुसा ठीक छो द ऑक्सीजन जे करा सो परपुसा कर और सी द ऑक्सीजन बिया कम सी तो सी खुराक सर संग मिलावीगी और तासो एनर्जी राखी ठीक छो बिया जोन सर रे सर्कुलेटरी सिस्टम द आगा सिस्टम ने जिस तासो जिस्म के रगुले जो तुम गवायो आर्टरीज और वेन द सिलारी दी چې باغی کې اکسیجن او دغه خوراک د یوزي نه بل ځي دغه د موږ سرکولیټری سیستم ٹھیک شو دا پروګرام یې ذکر کړل تاسو پوه شئ وایي دا لیکلي our body needs energy for doing different function وستاسو جسم له دا انرژي پکاره ده انرژي به کوم څه نازي د خوراک تاسو چې سس کوي میوه خوري ډرای فروټس خوري د دې هر څه انرژي راځي خو د دې انرژي سره سره تاسو پکاره اکسیجن دغه اکسیجن دغه خوراک تاسو ته ملاوي شي تاسو په بدن کې هر یو څه ورسي هر یو خلیه ته ورسي نو دا غیر وجه نه تاسو کارونه کوئ اوس تاسو په پروسس کې راکېږي جو خو زموږ دی خو خبرې کوم سترګې مې رپېږي دا ګوتې دې کوم دا لاس دې کوم دا سره سم نه دا انرژي دی شو درې ورځې تاسو روټه ونه خورئ صرف تاسو اکسیجن ملاويږي نو روټه چې تاسو ونه خورئ په تاسو باندې انرژي دا بند شو بیا به تاسو اول صحیح اول بستړي بیا به نه جوړ شي چې بي خوراک نه نو دا غي د وجه نه انسان چې دی مري ٹھیک شو ډیفرنٹ فنکشن مختلفو کارونو لپاره تاسو له انرژي پکار ده مختلف کارونو مطلب سره چې تاسو کې نه پاسه منډه وای خبرې اترې کوي د هر څه انرژي پکار ده ٹھیک شو د دوی یو مثال ورکړل فار ایگزامپل پلین تاسو په کتاب کې تصویرونه ورکړلې برس کته تاسو کرکټ کوي فوټبال کوي ناګه لپاره انرژي ډېر پکار ده ځکه راکې تاسو بیٹ تا وای ناغه زور غواړي بال ولې ناغه زور غواړي ٹھیک شو نو طاقت ډېر پکار ده او دا موږ څه وایو انرژي بیا وایي all energy comes from food we eat کم خوراک چې تاسو خورئ کم څه چې تاسو خورئ د دې ټول هر څه تاسو انرژي لري ٹھیک ده تاسو مړه خورئ پاپړ خورئ هر څه تاسو خورئ هغه جدا خبره ده چې کم څه نقصان ده کم دغه خدای هر څه موږ انرژي راځي The food we eat is broken down into small molecules like glucose. What's it going? کله چې موږ نوړې خورو نوړې غټای دا نوړې ورسي زموږ هر یو خلیه ده هر یو سیل ته بدار شي ته شو وسیل موږ نه یو نوړې دا شي څوکړه نوړې خورو څوکړه څوکچا ټیک شو چې کله دا نوړې په خپل غاښونه ولې کیدا مې دي کی ټیک شو چې غاښونه کله مې دي کی په اخر کې لاړ شي مې دي ته ورسي مې دو سره دا چلو کې دا خمې دي کی ټیک شو دا بالکل ذره کی دونه ذره کی هغه سیل چې هغه موږ خپل سترګو نه یو دا یو ذره هغه سیل دي تاسو سوچو کوي چې وګړه نوړې دا وسور نه کیږي او هغه سیل لکه پر هغه څنګه دا لاسونه نیولې کې خلوي دي ټیک شو په سرکولیټری سیستم باندې دا د تکرارسي او یو سیل موږ نه یو او دا نوړې دونه ذره شي او چې دا سیل درسي تاسو سوچو کوي چې دا سیستم مو سره سکے ټیک شو دا چې سیستم بالکل مې دی او بیا بل سرکولیټری سیستم باندې چې دا بالکل وچولي هر څه دورسي نو څه شي دا سمال مالیکول څه بدل شي چې دا ذره نوم ما دا د موږ سمال مالیکول وایو دا مالیکول ته موږ وایو ګلوکوز ټیک شو ګلوکوز دا چې شی دی چې تاسو خورئ تاسو لا انرژي راځي بیا په تفصیل باندې کوي بیا وایي سیل یوز ګلوکوز ټو ګیټ انرژي و چې دا خوراک کله ګلوکوز ته بدل شو دا ګلوکوز بس سیل ته لاړ شي او سیل به د ګلوکوز نه تاسو سره درکړي انرژي تاسو پوه شئ نو انرژي باره کې نور خبره کوي کوی انرژي از ریلیز فرام فود بای د پروسس اف سیلولر ریسپیریشن انرژي به موږ راکې په دې سیل دننه ټیک شو پوه شئ یس سر ها په دې کوم دا ټکی راغلی سیلولر ریسپیریشن د دې خبره مطلب دا دی چې دا خوراک لاړو دا ګلوکوز لاړو سیل دننه وت ټیک شو خوراک بالکل میده شو آیته موږ ګلوکوز وی دا ګلوکوز لاړ سیل ته پوه شو خبره په دې خوراک پسې بیا لاړ اکسیجن دا دواړه میلاو شو دا له انرژي درکړه دې پروسس ته موږ څه وایو سیلولر ریسپیریشن اوس پوه شو مالګه
بیا وای cellular respiration is a series of chemical reaction اوس دا ریاکشن دي خوراک چې کله سیل ته ننوځي دا ودی شي نه چې دا ډایرکټ د سیل طاقت ورکړي دي کې ریاکشن کیږي د سره اکسیجن ملويږي په دې سیل کې د نور سيزونه خامري وته وي انزایمز وته وي د سره واغه ملويږي ته شو نو په صحیح طریقه باندې د دې انرژي جوړي او چې کله ضرورت وي نو دا سیل به انرژي راوړي پوه ها which slowly release energy stored in food molecule کم خوراک چې تاسو خورلې دا په دې سیل کې انرژي سٹور کی او چې کله تاسو کار کوئ دا به انرژي ورو ریلیز کوي لکه تاسو سحر چې وسکو او دلته په یو لس بجې باندې تاسو کرکټ کوئ دې څه نه دا چې تاسو بیل کوئ نو نه خورئ دې څه نه کنه نو ته شو تاسو خوراک خورلې هغه خوراک انرژي سٹور کړي په سیلونو کې چې کله به تاسو کار کوئ نو ورو هغه انرژي خارجي چې کله مسلخي چې تاسو بیا وشي ولې هغه انرژي کمیږي پرپورشن ها یا زوی پوره it is essential ودا ضروری ده for the survival د ژوندۍ پاتې کېدو لپاره of every living cell ودا هر یو ژوندۍ سیل د ژوندۍ پاتې کېدو لپاره د انرژي چې دا ضروری ده ٹھیک ده ځکه چې دا سیل خپل انرژي لري دا سٹور کوي دا سیل به مزید نور تقسیمېږي ٹھیک شو دې سیل انرژي نه ملويږي نو دا سیل چې بیا مري زموږ بدن بیا کار کوي بیا وایي it occurs continuously throughout the life او دا it occurs دا به کیږي continuously مسلسل throughout the life زموږ په ژوند کې دا عمل جاری تاسو ګورئ موږ ژوند دیو دا عمل به جاری موږ خوراک خورو موږ اکسیجن ناکاو دا دوه په سیل کې ملويږي موږ له انرژي راکړي او دا عمل به کوم وخت پورې جاری زموږ مرګ پورې چې تر څو موږ ژوند دیو دا عمل به جاری پوه شئ څنګه به بیرته به مې خبر ځان وګورئ کم خوراک چې تاسو خورئ دا خوراک تاسو په جسم کې بالکل معده شي ضرورت بدل شي هغه ضرورت مونږ وایو ګلوکوز څه پوه شئ دا ګلوکوز څه تلل شي سیل ته تلل شي ٹھیک شو او په دې ګلوکوز په بیا بل کم شي لړ شي اکسیجن دا دوه ملو شي موږ سره کی او د دې انرژي د وجې موږ ثابت اورز دا کارونه کوو اوس پوه شئ ٹھیک شو و چې کله موږ انرژي راکړي او اکسیجن په کومه روزي نه هغه ریسپیریټري سیستم دی څه شو بیا چې کله د اکسیجن په کومه طریقه رسي یا موږ وایو چې خوراک په کومه طریقه سیل رسي دا څوک رسي کالکولیټري سیستم دا دوه سیستم تاسو په تفصیل باندې وایي ٹھیک شو دا استفاده ورکشن دې په څه تفصیل دې ان شاء الله سره ٹھیک ده